درپسې زړه مې سم کباړ کباړ دی او هر څیز نه پاتې او ویجاړ کباړ دی او د نوي رنګ مینه پرې نه ماتیږي زما وطن خو ټول لتاړ کباړ دی د نوي رنګ مینه پرې نه ماتیږي زما وطن خو ټول لتاړ کباړ دی او موږ ته راغلی په کوم نیت باندې وې اغیاره اوس خو دی ولاړ کباړ دی موږ ته راغلی په کوم نیت باندې وې اغیاره اوس خو دی ولاړ کباړ زه ساحل په اپریدو کې زه حاهل یم خړ خیبر زما وطن دی غرونه غرونه سلامونه ملګریو نیکې هیلې او احترامات مې ومنو ملیار یم راغلی یو د خپل کلي غار بیڅې ولیله ملګریو په غوښتنه باندې حجرت صاحب غوښتنه یې کوله چې حجرت صاحب له ورشو شعرونه ترې ریکارډ کو نن راغلی یو وخت مو نه نسم څو به د حجرت صاحب څو خبرې کوو بیا به شعرونه ته ورو حجرت صاحب تاسو له په خپل وال کې هر کله مننه ملیار صاحب تاسو ډیره مننه چې تاسو دومره وخت مو له راکړو د لاند تنګ وخت کې ژوند خلکو په منډو کړی مننه بس تاسو شعرونه غوښتنه کړې او غزل به ته ارشاد کوم ته مې چې څوک په کیکونو او بسکټو ستر دي څوک په کیکونو او بسکټو ستر دي څوک د پردو وینو په ګټو ستر دي او بسکټو ستر دي څوک د پردو وینو په ګټو ستر دي چا په حلاله پسې ځان وجلې څوک د پردي بابا په مټو ستر دي چا په حلاله پسې ځان وجلې څوک د پردي بابا په مټو ستر دي د چا خوراک دی پلاونه وریجې څوک خاورې خوري دلته په خټو ستر دي د چا خوراک دی پلاونه وریجې څوک خاورې خوري دلته په خټو ستر دي د ستا بچي دی کالجونه وایي زما بچی دی په سرګټو ستر دی د ستا بچی دی کالجونه وایي زما بچی دی په سرګټو ستر دی چا غړولې د هجرت سترګې چې ځنې ګورې سم په پټو ستر دی چا غړولې د هجرت سترګې چې ځنې ګورې سم په پټو ستر دی مننه بل غزل دی مننه بې ته ډالې کوم یې چې پښتنو له مې ډالې هر سړی عاجي دی خو کانیک شولو هر سړی عاجي دی خو کانیک شولو ډم د خدای والی دی خو کانیک شولو او چا چې هم د زړه نه توبه وویسته چا چې هم د زړه نه توبه وویسته او رب ته ډېر صحیح دی خو کانیک شولو مننه او یار دی شیخ پیمان په خپلو کړو باندې یار دی شیخ پیمان په خپلو کړو باندې زړه کې مې بیخي دی خو کانیک شولو یار دی شیخ پیمان په خپلو کړو باندې زړه کې مې بیخي د هو کانیک شولو او نور په انسانیت به جانان مخکې شي سم په عاجزي د هو کانیک شولو نور په انسانیت به جانان مخکې شي سم په عاجزي د هو کانیک شولو وګوره هجرت چې ملنګي کوي خو یې ملنګي د هو کانیک شولو مننه او بل غزل دی یی کنه چې مالیار صاحب چا په مخ او چا په سر څپېړې راکړې ځینې خلکو خو اکثر څپېړې راکړې چا په مخ او چا په سر څپېړې راکړې ځینې خلکو خو اکثر څپېړې راکړې په دلبر مې ګوره داسې ګمان نه و چې په مخ باندې دلبر څپېړې راکړې په دلبر مې ګوره داسې ګمان نه و چې په مخ باندې دلبر څپېړې راکړې او پیرا غړ دي زموږ زړونه ملنګان یو چا په لر او چا په بر څپېړې راکړې د سپین غر په سر لاکي راخچې نشته د سپین غر په سر لاکي راخچې نشته دوی بیا ولې په سپین غر څپېړې راکړې او پښتنو تاسو به کله راویښېږئ پښتنو تاسو به کله راویښېږئ زر راویښ شئ تور بشر څپېړې راکړې پښتنو تاسو به کله راویښېږئ زر راویښ شئ تور بشر څپېړې راکړې تر قیامته به مې خیر نشي هجرته نن یو داسې زورور څپېړې راکړې